زمانه د پند واخلي زمانه د پند واخلي که د چا جنت پکار دی زمانه د پند واخلي که د چا جنت پکار دی مین په مخلوقاتو شکستا جنت پکار زمانه د پند واخلي که د چا جنت پکار دی مین په مخلوقاتو شکستا جنت پکار دی او اجمل غنی حمزه به د روخان سره خوشحال وي اجمل غنی حمزه به د روخان سره خوشحال وي خوشحال رحمان لبیل جدا جدا جنت پکار اجمل غنی حمزه به د روخان سره خوشحال او خوشحال رحمان لبیل جدا جدا جنت پکار او جنگونه او کینې بغض عناد ترنه فنا کا جنگونه او کینې بغض عناد ترنه فنا کا خالقه زما سیمه پښتونخوا جنگونه او کینې بغض عناد ترنه فنا کا خالقه زما سیمه پښتونخوا جنت پکار دی او خپل ځان به راته ډېر بې خونده ښکاري په دوزخ کې خپل ځان به راته ډېر بې خونده ښکاري په دوزخ کې زما خو باوجود د دې ګناه ځان به راته ډېر بې خونده ښکاري په دوزخ کې زما خو باوجود د دې ګناه جنت پکار مننه زی او د بل په خوشحالۍ پورې تړلي جنتونه د بل په خوشحالۍ پورې تړلي جنتونه د چا چې په خپل ژوند په دې دنیا او د دې صدۍ پښتون خو سزا تېره کړه که ګورې د دې صدۍ پښتون خو سزا تېره کړه که ګورې د دې ژوندون نه پس خو ورله بیا د دې صدۍ پښتون خو سزا تېره کړه که ګورې د دې ژوندون نه پس خو ورله بیا جنت پکار او په مونځ روژه زکات او حج کې ګوري جنتونه په مونځ روژه زکات او حج کې ګوري جنتونه خوشحال ساته انسان کړي اشنا جنت په مونځ روژه زکات او حج کې ګوري جنتونه خوشحال ساته انسان کړي اشنا جنت پکار شوده ده هسې ده چې په قیامت کې لانجه وکړي شوده ده هسې ده چې په قیامت کې لانجه وکړي که مقله باسین له خو رښتیا جنت شوده ده هسې ده چې په قیامت کې لانجه وکړي که مقله باسین له خو رښتیا جنت پکار زمانه د پند واخلي که د چا جنت پکار دی مین په مخلوقاتو شکستا جنت د مرګ سره زلل مزمکه یم زلل مزمکه یم ته راته اسمان شه کنه زلل مزمکه یم ته راته اسمان شه کنه سوکړه سوکړه یم شیبې شیبې باران شه کنه او سترګه مې رپي څه چل دی چې نن مې ډېر یادېږي سترګه مې رپي څه چل دی چې نن مې ډېر یادېږي که ناست یې پاسه که ولاړ یې را روان ډېر ښکلی دا بیا سترګه مې رپي څه چل دی چې نن مې ډېر یادېږي که ناست یې پاسه که ولاړ یې را روان او ښایست دې وسېزلم لږ را باندې زړه وسېزه ښایست دې وسېزلم لږ را باندې زړه وسېزه حسن کافر صحیح نو ته خو مسلمان مننه چې یو د فریادونو اسویلو نه دې څه نه جوړېږي د فریادونو اسویلو نه دې څه نه جوړېږي زړه به دې سپک شي یا کزار او یا قربان شي فریادونو اسویلو نه دې څه نه جوړېږي زړه به دې سپک شي یا کزار او یا قربان شي او چې دا به وایم دا به لولم دا به لیکم مدام چې دا به وایم دا به لولم دا به لیکم مدام لږ د پښتو په سر قسم وخوره جانان شه چې دا به وایم دا به لولم دا به لیکم مدام لږ د پښتو په سر قسم وخوره جانان شه کنه او د همدردۍ او د اخلاص هغه جذبه دې څه شوه
همدردۍ او د اخلاص هغه جذبه دې څه شوه ته مشین نه یې لږ انسان شه که او د مینې غمه د غمونو په خوږو دې پوه کړم مینې غم د مینې غمه د غمونو په خوږو دې پوه کړم دا نور غمونه درنه یو په یو قربان شي ډېر او په تا خو هر څوک میینېږي دوی به هم مین شي په تا خو هر څوک میینېږي دوی به هم مین شي شاعره ته لږ د وختونو ترجمان ډېر ښکلی دا بیا په تا خو هر څوک میینېږي دوی به هم مین شي شاعره ته لږ د وختونو ترجمان شه او په پردو لارو باندې تلل سړی پردی کړي په پردو لارو باندې تلل سړی پردی کړي د اباسین غوندې په خپله لار روان زه لږ مځمکه یم ته راته اسمان شه که نه څوکړه یم شېبې باران